is large. ولي ولا مالا دا خوارا كاتيرو كدا خبر مكا مالا خانا مالا کا رور میں نہیں ودا کون اٹو سلپی خورا ولے گا مالا کا دا خبر مکو چی دا سپک دیوار دا سپک خلد لہو ام لاندی نہیں ولی منگ سکڑے گو لے می لبندہ کنو تا دیر دیر خاندہ ولی کہ صدام اس ریکویسٹو کو بیا ورکش ولی خدا پاکا خدا پاکا ولی ٹی دی ولی اولا ملک پازاب دی قسم دے ملک چتا خپکی گی بیا گپ نہ لگوں پ خودے راشا ہوتے گپ لگوں راشا قسم دے گپ خپکی گی نہ لگوں بیا ولا گرانی را بنی سکدا گپ لگوں ملکا کدرا بنی گران نہ پ قران کم دے سر لگا ولے وی جڑے کی رات زیلری ولا بل تو دین محمد تے وی اگے ما تو الملک راشا یا ملک راشا تا پوری نور گپ نہ لگوں راشا رازا راشا بس صحیح شو پا ما خو گرانی رازا راشا عریب خان رو رسده را ولی که خپکی گی زو سر بی ولی که سلام کلامو موکم ما تو سو پتا چی دا وادری پا نیم خبر خپکی گی ملکا دار چاسا گیم نکینو ای ملکا ما تا خوکی دا دی پا دا سپیگ می دلگ راوالا و خبر دا تکوم ولا ملک کز دار سړی سره ولا قسم په خدای واد احترام د تلرم غب شپی سړی ګ ویډیو غانی من د لکتلې ز غواړم چې یو بل پخله خندار او کنزلې منګ نه کو سیدا او استاد لاندې خلی صفات کو په قران کې غیبت یو کو ولا دې تانه دا لکواد دې ډیر به خواندې دا نه دې دا دینوم څه شه دې